بلا او ګرد وتا زمانم شرافت او دا 28 سال نخکار کوم او بس سار راځو 7 بجې را رواني کوو 9 بجې دل تر راځو او دا 8 بجو نه تقریبا 3 بجو پورې خکار کوو بس دو دونی میں میشته خکار کوو دو دونی میں میشته نه بعد بیا چوټي بعد بیا چرته ټاټکی مارکی چا چا کم خپل کار یې لزو ولکه بس سار چر شوندې مې راکه بعد مو پریدو او واپس را لو دې پریدو بس ټول راتم دا غړ دی تیرا روټه ټیم وته روټه وخرو او بس وبم ځان سره رولي بس د شپې نم ارزه ځان لسیټ کړي عدل ته خوراک مراکو کوجي لخکار چې کې دې مرغې ته سوې یو دې نوم دې چوکه او دا چې خپل کې دا پاندو سودا په ګلو می او چې کم شي پینې سو مارغه دې او هغه مونږ نه بیا عربیان اخلي په خور کې خرڅ ته په خور نه بیا هغه عربیان والی ا بیا عرب ته دې جی خکار الته په بیا وی خکار کوي دا دې دستر یې ډیر پاره ګنډلې دا مونږ ځان نه کوي ونه کینې کیږي دې سره دا سیلې دې سترګو بندو سره مونږ سره دلته کې جی دغه چوکه باټوړې باری بچه ترمته باها داشینه موسری وقت پا که دا باری بچه ده 20-30,000 روپوری دا چوکه چی دو دو نیم زره بندی که گی با طول 4-500 که گی ترمته چه دان 1200 ساله 1200 1500 که گی یه را اقای صاحب مرغه اوس نیشته سنگه چه پخوا کمی مرغه و اقا مرغه اوس نیشته زکا چه دل تردر دو دیری جنگو نوشو جگره وشو پا دیده جنسه دی اوی گولو سره ختم شو اوی را دل سیو خابر خوالال سمره شو خلک اف قستی اینه مولی بس پا توپک بانده بس ختم شی مخ که خدی رو اوست تقریبا پس عدس سیزن که دا دو دانه را غلی وی چه دل تا گیر شو دا یو لک اتیازره که خرش و مرغه و یاد بر غندو که گیر شو باره و اقا پا اونیم لگر و پیجی خرسه شو والله خ گران کرده خصوص کو دمو غریبی رم گم دسری ولو کو چرتا خدای مو رس خکی تلی پکه خلر لرم رستا پکه تلیم چنتا پکه تلیم کابل دا پکه تلیم خصنه نری کرے